وخت مو په خیر د شمشاد یو تاسو ته د بجو خبري ټوګه ګورئ. نن چهارشنبه د لندې یا قوس ولسم او د دسمبر میاشتې نیټه ده. په دې خبري ټوګه کې مو د سیاسي امنیتي او اقتصادي مسایلو سربېره د نړۍ له مهمو پیښو خبرو. هله هم د خبرونو په مهم وسیله ملګرو ملتونو افغانستان کې د روان بحران لامل بهرني فشارونه یاد کړل. پاکستان بهرنیو چارو وزیر د افغانستان په اړه د ناټو له سرمنشي سره وکتل. او بایدن خپل روسي سیال پوتین ته مخامخ وویل د اوکراین نام نه کولو هڅه ونه کړی. خراغ لاسترون لدون کو سهم بشپر خبرون از سونیا نیزیم. دا اقتصادي فشارونو له امله افغانستان له بحران سره مخ شوی دی. د ملګرو ملتونو د کډوالو عالي کمشنرۍ مشر فلیپو ګراندي وویل افغانستان کې اقتصادي او بشري وضعیت مخ پر ترینګلتیا دی. فلیپو ګراندي د افغانستان ټولې ستونزې د لګول شویو اقتصادي بندیزونو له امله ګڼلي او ژر تر ژره یې د دغو فشارونو د پای غوښتنه کړې ده. ګراندي په عین حال کې نړیوالو ته خبرداری ورکړی که پر افغانستان اقتصادي فشارونه دوام کوي نو نړیوال دې له دغه هېواده د کډوالو ورتلونکو سپو ته په تمه وي چې د هغه په خبره د لویو ستونزو له ناورینونو سره سبب کېدای شي. د پاکستان بهرنیو چارو وزیر د ناټو له سرمنشي سره د افغانستان په اړه خبرې کړې دي. شاه محمود قریشي د بلجیم په بروکسل کې د ناټو مرکز ته تللی او هلته یې له ینس سټولټنبرګ سره کتلي دي. په دغه ناسته کې قریشي له ناټو نه غوښتي چې افغانستان ته خپله پاملرنه زیاته کړي او بشري مرسته ورسره وکړي. قریشي په افغانستان کې د روان بشري ناورین په اړه اندېښنه څرګنده کړې او زیاته کړې یې ده چې که هر څه همداسې دوام وکړي اقتصادي کړکېچ به رامنځته شي. قریشي له ینس سټولټنبرګ سره په ناسته کې ډاډ ورکړی چې پاکستان په افغانستان کې سولې او ټیکاو ته ژمن دی. طالب چارواکی وایي د اندونیزیا حکومت په کابل کې خپل ډیپلوماتیک فعالیت بیرته پیل کوي. د طالبانو د ویان مرسیال احمد الله وسیخ نن چهارشنبه ویلي چې د اندونیزیا د بهرنیو چارو وزارت چارواکو ویلي چې ډېر ژر به په کابل کې خپل سفارت پرانیزي. د طالبانو حکومت په کابل کې د اندونیزیا د سفارت بیرته پرانیستلو د پریکړې هرکلی کړی دی. وسیخ ویلي د اندونیزیا دا اقدام به د دواړو هیوادونو د مثبتو اړیکو د لا پیاوړتیا سبب شي. د کندهار په سپین بولدک ولسوالۍ کې دولس بستریز روغتون جوړیږي. د یاد روغتون د بنسټ ایښودو په مراسمو کې د سپین بولدک ولسوالۍ مسؤلینو او سیمه ییزو اوسیدونکو هم ګډون کړی و. یاد روغتون د روغتیا نړیوال سازمان په همکاري جوړیږي چې جوړېدل به یې درې نیمې میاشتې وخت ونیسي. د مسؤلینو په وینا په یاد روغتون کې د ناروغانو د اسانتیاو لپاره پر ټولو اړینو او مهمو امکاناتو غور شوی او په ډېر اساسي ډول به یې چارې ترسره شي. چین له افغانستان سره د بیارغونې او اقتصادي پرمختګ برخو کې پر مرستو ټینګار وکړ. د چین بهرنیو چارو وزارت ویاند په خبري ناسته کې همداراز پر نړیوالې ټولنې غږ وکړ چې له افغانستان سره لازمې مرستې وکړي. د بهرنیو چارو وزارت ویاند وویل چین د یو دوست او ریښتینې ګاونډي په توګه د افغانستان بیارغونې او اقتصادي پرمختګ سره مرستې کړي او دوام به وکړي. د افغان ماشومانو او د هغوی د کورنۍ د ژغورنې لپاره دوه میلیارد ډالرو مرستې ته اړتیا ده. د ماشومانو د ملاتړ ادارې یونیسف ویلي د ذات مرستې غوښتنه یې ځکه کړې سو افغانستان کې د څلرویشت میلیونه اړمنو کسانو چې نیمایي ماشومان دي بشري اړتیاوې پوره شي. یونیسف ویلي چې د دې مرستې په ورکولو سره به د افغان ماشومانو روغتیا، زده کړې، غذا او د دوی کورنۍ وژغورل شي. یاد سازمان ویلي چې په افغانستان کې د بشري وضعیت مخ په خرابېدو سره دغه هېواد د روغتیا او غزی برخه کې د کړکېچ تر څنګ د وچکالۍ د شری ناروغۍ د ماشومانو ګزڼ او نورو ننګونو سره هم مخ دی. یونیسف د دې تر څنګ زیاده کړې که د افغان ښوونکو معاشونه ورنکړل شي او د بېوزلۍ کچه دوام ولري لس میلیونه ماشومان به د ښوونځي څخه د محرومېدو له ګواښ سره مخ شي.
د هغو کسانو ستونزې د حال شي چې د هیواد پرېښودل غواړي. د طالبانو مشر ملا هیبت الله په تازه خپاره کړي پیغام کې له هیواده د زرګونو کسانو تګ د اندېښنې وړ مسله بللې ده، او په خبره یې د والیانو او چارواکو مسؤلیت دی چې په دې تړاو ځینې اقدامات ترسره کړي. د ده په خبره هره ورځ زرګونه کسان له افغانستان څخه وځي چې دلته یې د کورنیو د اندېښنې سبب ګرځي، او تر څنګ یې په دې کې د افغانانو ښه استعدادونه شته چې په بهر کې به یې مانا کارونو باندې بوخت وي. هغه پر والیانو غږ کړی چې د خلکو ستونزې واوري، دوی ته شته ګواښونه له منځه یوسي، او خلکو هڅوي چې په خپل هیواد کې پاتې شي. دغه اعلامیه داسې مهال خپریږي چې په هیواد کې د روان اقتصادي وضعیت او اقتصادي بې ثباتۍ له امله زرګونه کسان بهرنیو هیوادونو په تېره ګاونډیو هیوادونو ته ځي چې ډېر کله له سختو لارو تیریږي او د سر خطر ورته جوړیږي. اسلامی امارت وی افغانستان ته دویه مارډلری د مرستې کڅوړه هم راورسېده، او د افغانستان نړیوال بانک یا ای ای بی ته وسپارل شوه. د افغانستان بانک ویلي د بشري مرستو په لړ کې تېره ورځ سهشنبه د بشري مرستو دویمه کڅوړه هم کابل ته راورسېده. یاد بانک ویلي د افغانستان بانک د اصولي لارو د اسانه کولو لپاره چې د هیوادونو د بېوصلۍ او ناچارۍ د مخنیوي لامل کېږي تل هڅه کړې، او له دې لارې هیوادوالو ته ډاډ ورکوي. دا په داسې حال کې ده چې تېره اونۍ هم 14 میلیونه ډالر د افغانستان نړیوال بانک ته وسپارل شوه. مسؤولینو ویلي دا لړۍ به په راتلونکي کې هم دوام ولري، او له دې لارې به بانکي نظام ښه او د افغانۍ ثبات به وساتل شي. ملګرو ملتونو د اقتصادي پیاوړتیا لپاره له افغانستان سره د سمدستي اقتصادي مرستو غوښتنه وکړه. د کډوالو لپاره د ملګرو ملتونو لوی کمشنر فلیپو ګراندی وویل د دې لپاره چې افغانستان کې اقتصادي پیاوړتیا رامنځته شي، نو په کار ده چې له دغه هیواد سره سمدستي اقتصادي مرستې وشي. فلیپو ګراندی په جنیوا کې خبریالانو ته ویلي ډېری افغانان هڅه کوي چې د ژوند د ښو شرایطو لپاره بهرنیو هیوادونو ته لاړ شي، او ان په داخل د افغانستان کې هم د بې ځایه کېدو ویره شته. خو غوښتنه دا ده چې که رښتیا هم ملګري ملتونه او نړیواله ټولنه بشر دوستي لري او له معقولیت نه کار اخلي، نو د افغانستان نوی حکومت د په رسمیت وپېژني، کنګل کړې پیسې دې وخورو خوشې کړي، او د اسلامي امارت پر مشرانو لګېدلي بندیزونه دې لرې کړي. بهرنیو چارو وزارت هم د ملګرو ملتونو پریکړه غیر قانوني او د افغانانو په حق سترګې پټول ګڼلې دي. بهرنیو چارو وزارت ویلي د افغانانو له مشروع حق څخه انکار د فشار په توګه کارول ګټه نه کوي، او هیڅ ډول قانوني بنیاد هم نه لري. د یاد وزارت ویان عبدالقهار بلخي پر خپل ټویټر لیکلي د افغانستان نوی حکومت د یوه مسؤل نظام او په ټول قلمرو د واکمن حکومت په توګه چې خپلو خلکو ته یې ډاډمن امنیت چمتو کړی، مشروع حق لري چې په ملګرو ملتونو کې د افغانانو استازیتوب وکړي. عبدالقهار بلخي لیکلي په ملګرو ملتونو کې د افغانستان څوکۍ د داسې چا په لاس کې پاتې کېدل چې مرکز سره هیڅ ډول کاري تړاو نه لري، او د هیواد قلمرو په هیڅ برخه حاکمیت هم نه لري. د افغانانو پر مشروع حق سترګې پټول دي. ملګرو ملتونو پریکړه کړې چې په دغه سازمان کې د افغانستان دایمي څوکۍ باندې غلام محمد اسحاقزی چې د تېر حکومت استازی و پریږدي. روسیې له لویدیځ نه غوښتي چې د افغانستان بیا رغونې او د کډوالۍ مخنیوي برخه کې د مرستې وکړي. په ملګرو ملتونو کې د روسیې مرستیال استازی ګنده ګوزمین د ملګرو ملتونو په امنیت شورا کې ویلي غربي هیوادونه چې په تېرو 20 کلونو کې افغانستان کې جګړه کړې، اوس یې د دغه هیواد په بیا رغونې او د کډوالۍ مخنیوي برخه کې هم مرستې وکړي. نوموړي د افغانستان وضعیت او په ځانګړې توګه اجباري کډوالۍ د اندېښنې وړ بللې ده. ګورمن ویلي اغارب او په ځانګړې توګه هغه هیوادونه چې افغانستان کې په تېرو 20 کلونو کې جګړې کړې تر ټولو لومړی دې راودانګي او اخیستمنې مرستې دې وکړي. ناروی افغانستان ته د بشري مرستو پر رسولو ټینګار وکړ. د ناروی د بهرنیو چارو وزارت ویلي هغه 280 میلیونه ډالر دی د افغانستان سره د مرستې لپاره د خوړو نړیوال سازمان او یونیسف ته ورکړل شي چې مخکې ورباندې هوکړه شوې ده. یاد وزارت ویلي دوی مخکې تر دې هم د ناټو غړي هیوادونه په افغانستان کې د اقتصادي او بشري بحران مخنیوي په موخه له دغه هیواد سره بشري مرستو ته هڅولي وو.
د اسلامي امارت ځواکونو په ننګرهار کې ګڼ شمېر مشکوک وسلوال نیولې دي. ځایي سرچینې وایي د ننګرهار سره رود ولسوالۍ اړوند سیمه کې امنیتي ځواکونو چاڼیز عملیات کړي چې په پایله کې یې ګڼ شمېر ته وسلوال کسان د وسلو سره نیولي دي. مسؤلینو ویلي نیول شویو کسانو سره به له پلټنې وروسته د قانون له مخې چلند وکړي. د اسلامي امارت په راتګ سره هیڅوک حق نه لري چې غیر قانوني وسلې وګرځوي او یا نور ورانکاري فعالیتونه وکړي. ننګرهار کې د خوانزي زکونکو په خپل لاس جوړ شوی ټوک یا وسایل نندارې ته وړاندې کړل. د ننګرهار مرکز جلال آباد ښار د عبدالوکیل لیسې د لسم یو لسم او دولسم ټولګیو زکونکو د تثبیت تشبث مضمون له نظري او عملي زده کړو وروسته په خپل لاس جوړ کړي ټوکې او وسایل نندارې ته وړاندې کړل. د ننګرهار د پوهنې رئیس مفتي حبیب حضرت حقانی د زکونکو د لوړ استعداد ستاینه وکړه او لارښوونه یې ورته کړې چې په دې برخه کې نورو نظریې او عملي زده کړو ته هم دوام ورکړي. یوازې ننګرهار نه بلکې د افغانستان په ټولو ولایتونو کې داسې کدرونه شته چې که ملاتړ او پانګونه پرې وشي نوښتونه کولی شي. اسلامي امارات د ملګرو ملتونو وروستۍ پریکړې غیر عادلانه او د افغانستان په حق کې بې انصافي وبلله. ملګرو ملتونو تیره شپه تصویب کړه چې په دې سازمان کې به د جمهوریت استازی خپلې دندې ته دوام ورکوي. د بهرنیو چارو وزارت په وینا دا پریکړه په لنډ مهالې توګه وه او د تیر حکومت استازی نشي کولی د افغانانو استازولي وکړي. کارپوهان وایي طالبان باید خپل تګلاره د نړیوالو سیاسیونو سره برابره کړي. ملګرو ملتونو د طالبانو د تمې خلاف پریکړه اعلان کړه. د ملګرو ملتونو عمومي اسامبلې تېره شپه تصویب کړه چې په دې سازمان کې د افغانستان پخوانی استازی غلام محمد اسحاقزی په خپلې دندې پاتې شي او د افغانانو استازولۍ ته به دوام ورکړي. د ملګرو ملتونو د دفتر په یو بیان کې راغلي چې د طالبانو استازي ته اوسمهال ځای نه ورکول کیږي. ملګرو ملتونو د تازه طرحو له مخې د اوس لپاره دا پریکړه وکړه چې په ملګرو ملتونو کې د افغانستان او میانمار لپاره وار له مخې ټاکل شوي استازي به په خپل ځای پاتې کیږي او د طالبانو له لوري وړاندې شوي استازي ته د اوس لپاره ځای نه ورکول کیږي. اوس پوښتنه دا ده چې د اسلامي امارت په واکمنۍ کې د پخواني حکومت استازي څنګه کولی شي ملګرو ملتونو کې د افغانستان استازولي وکړي. بهرنیو چارو وزارت له دې پریکړې ناخوښ دی او دا یې د افغانستان په حق یو غیر عادلانه پریکړه بللې ده. موږ فکر کوو چې دغه یو بې انصافه او غیر عادلانه پریکړه ده چې دغه څوک د افغانستان نمایندګي وکړي چې هغه د کوم نظام نه چې نمایندګي کول هغه نظام اوس نشته دی. اوس دلته د اسلامي امارت حکومت دی. د اسلامي امارت سره دنیا باید تعامل ولري او نمایندګي هم باید د اسلامي امارت سره وي. په ټوله معنا باندې دا یو بې انصافه پریکړه ده، خو زه فکر کوم چې د موقتي پریکړې وي. په ملګرو ملتونو باندې نیوکې دي چې خپل ناپیلیتوب یې نه دی ساتلی. دغه سازمان د میانمار حکومت په حق کې هم ورته پریکړه کړې چې حکومت یې دا مهال د پوځ په لاس کې دی. په طالبانو نیوکه ده چې نړیوالو سیاستونو سره سم نه دي روان او باید داسې اقدامات ترسره کړي چې نړیوال قانون او یو ښه تعامل ته تیار شي. تیر استازی اوس په ځمکه کې په محل کې په اصطلاح تسلط نه لري. د هغه حکومت هغه د افغانستان استازیتوب نشي کولی، اما بله لاره د حل لاره نه ده پاتې. طالبان ته پکار ده چې په دې مورد کې متناسب اقدامات وکړي او د افغانستان د خلکو د تراژیدۍ د کمولو دپاره، د رنځ او عذاب د کمولو دپاره متناسب کارونه وکړي او موږ ملت د طالبانو د حاکمیت نه لرې کړو. د کارپوهانو د تفسیرو په پایله کې داسې باور ته رسیدی شو چې د اسلامي امارت رسمت پیژندنې پروسه نوره هم ځنډنې شوې او دا به په سیاسي او اقتصادي لحاظ افغانانو ته سخت زیان واړوي. په بحث کې راسره سیاسي چارو شنونکی همایون روفي دی. روفي صاحب سلام، سلام شخړه غلا سپارونه ده. وعلیکم السلام، خیش فعلی سلی مشهی مننه، خوشاله اوسئ. مننه روفي صاحب. د ملا هیبت الله اخوند دغه وروستۍ کومه پریکړه چې د تلونکو افغانانو په تړاو نیول شوې تاسې څنګه ارزوئ؟ آیا دا د حل لار ده په اوسنیو شرایطو کې چې باید د دغو تلونکو افغانانو د تګ مخنیوی دې وشي؟ مننه ژوندۍ اوسئ.
بالکل دا د ستونزې د حل لاره نه ده، بلکې دا یو هغه اپشن دی، هغه ګزینه ده چې په ده باندې کېدای شي بعضې کورنۍ را وګرځي. تاسې وګورئ، دا همدا غریبان دي چې مونږ ته دغه ستونزې جوړې کړې دي. هغه شاعر وایي، وایي هم مې وژدی او هم په ما باندې ژړا کړي. که نه یو څو ورځې د مخه د المانیا خیریه مرستندوی ادارې چې د هوایی پل کابل په نوم باندې یادیږي، په خپل دولت باندې نیوکې وکړه، انتقاد یې ډېر جدي انتقاد یې پرې وکړه، او ورته وویل چې تاسې دغه د افغانانو المان ته د افغانانو راوستل تاسې کم کړي دي، دا باید چټک شي. مګر هغه په زرګونو زرګونو افغانان یا خارجیان چې په کمپونو کې له کلونو راهیسې پراته دي، یعنې لس کاله پنځلس کاله بعضې خارجیان دي چې د افریقایي هیوادونو په خپلو پښو باندې را روان شوي، پنځلس کاله لس کاله دی مزل کوي، او دی پراته دي په دې کمپونو کې، د هغوی په دوسیو باندې غور نه کوي، هغوی نه قبلوي، هغوی ته هغه حقوق نه ورکوي لکه یو بل ماجر ته چې ورکوي. مګر د افغانانو وایي چې افغانان دې را دغه شي را دي شي، یعنې دا باید راوستلی شي. دلته علت څه دی؟ دوی غواړي چې دغه دنیا افغانستان ته داسې وښي، کله چې مونږ په افغانستان کې، افغانستان کې خیر خیریت و، ګل ګلزارو، جګړه وه، همدغه شریرو طالبانو جګړه کوله، اوس چې مونږ وتلی استو د افغانانو وضعیت په داسې یو حال کې دی. دوی غواړي چې داسې توجیه کړي، دغه خپل موجودیت هلته په افغانستان کې توجیه کړي. او د ملا هیبت الله دغه فرمان دا د یو مهربان پلار په توګه باندې، د یو مهربان زعیم په توګه باندې، دا چې به څومره تاثیر وکړي، څومره اقتصادي مرستې به د هغوی سره دغه کې دا وکړي. یا بلکل روفی صاحب، تاسو هم دغه مرستو په تړاو په دغه فرمان کې ویل شوي دي چې ګواکې د دغو افغانانو ستونزو ته د غوږ نیول شي، او د دې تر څنګ دغه ستونزې د حل کړی شي. دغه کومې ستونزې دي؟ یو که اقتصادي ستونزې وي، یا اسلامي امارت په دا اوسنیو شرایطو کې چې تر ډېره خپله هم د نړیوالو بندیزونو سره مخ ده، کولی شي چې په ټوله معنا د افغانانو اقتصادي ستونزې ورحل کړي؟ وګورئ، دا خو نه د افغان ملت دی، دا یو کس نه دی او نه دوه کسان دي. هغه کسان چې ډېر اړمن دي، طبیعي ده چې د هغو سره به مرستې کېږي، یعنې هدف به دا چې د هغو سره به مرستې وشي. او هغه کسان چې د امنیتي ستونزو له امله یا د نورو ستونزو له کبله غواړي چې د افغانستان نه ووځي، د هغوی سره به خبرې وشي، او ورته ووایي چې پاتې شئ، تاسې ته به د کار زمینه برابره شي، تاسې به کار ولرئ، ستاسې اقتصاد به ښه شي، ځان نه مدخ کوئ، مه دې ضایع کوئ. خو دلته هدف زما په نظر چې دغه اړمنې کورنۍ دي، هغه چې ډېر اړ دي مرستو ته، د هغو نه مطلب دی. ټول ملت خو سړی نه شي مړولی، او هغه ته پیسې نه شي ورکولی، او نه د هغوی اقتصادي ستونزې حلولی شي. بلکل د دغه ستونزې اساسي حل دپاره باید څه وشي؟ اسلامي امارات اوس خپله هم لکه څنګه چې تاسو یادونه وکړه، په ټوله معنا او د دغو ټولو افغانانو لاسنیوی نه شي کولی د اقتصادي اړخ لخوا. نو څه کول په کار دي په دا اوسنیو شرایطو کې، تر څو چې نړیوال هم قانع شي او افغانان له داسې ستونزو څخه ووځي؟ زه فکر نه کوم که نړیوال داسې په اسانه باندې قانع شي. هغوی خو قانع دي، هغوی پوهېږي په ده باندې، مګر دا چې د اسلامي امارات سره به کوم جوړ جاړي ته هغوی ورسېږي. دلته خبره ټوله د امتیازاتو ده. که چېرته امریکا د امارات سره یو جوړ جاړي ته ورسېږي، ټول هېوادونه یې په رسمیت پېژني. لکه د تېر په څېر افغانستان به یو هېواد دي چې د دنیا سره به راکړه ورکړه تګ راتګ به لري. مګر دلته مسله د امریکا ده. امریکا او متحدینو دا خبره ما په بار بار کړې ده چې هغوی ماتې خوړلې ده، هغوی غچ اخلي، هغوی غچ اخلي. د ملګرو ملتونو په هیڅ قانون کې هیڅ داسې ماده وجود نه لري چې په یو هیواد کې دی چې یوه ډله یا یو ګوند یا تحریک دی څلور میاشتې په بشپړه خاوره حاکمي، او هغه په رسمیت نه پېژندل کېږي. په ټوله دنیا کې دغه د دولتونو بدلون نه راځي، مګر په سبا بل سبا یا دوه درې ورځې وروسته هغه دولتونه په رسمیت پېژندل کېږي. یعنې د دوی لپاره داسې یو دولت پکار دی چې د دوی د اوامرو تابع هغه حکومتونه دوی په رسمیت پېژني. په بیلاروسیا کې په سپینه روسیه کې ټاکنې وشولې، خلک ولاړ، تقریبا 90% خلکو ننني ولسمشر لوکاشنکا ته رای ورکړې، مګر دغې نه پېژني، په رسمیت یې نه پېژني، اروپایي ټولنې په رسمیت نه پېژني، او تحریمونه پرې وضع کړي دي. نو هغه لوکاشنکا هم داسې یو عمل وکړ، د عراق او سوریې نه خارجیان راوستل، دغه عراقیان او سوریایان یې راوستل بیلاروسیا ته، او د پولنډ په سرحد باندې ورمش کړل، تر څو هغه خپله ستونزه دوی ته بیان کړي چې موږ یو ملت یو، موږ یو دولت یو، تاسې باید موږ په رسمیت وپېژنئ.
نو بالکل دغه ستونزې په دنیا کې روفي موجودې صاحب، دي بله خو کله مسله چې په دلته ځینې بیا د دغه وضعیت نه د وتلو لپاره یوه حل لاره دا هم ګڼي چې د نړیوالو شرایط باید ومنل شي. څه فکر کوئ دغو شرایطو کې څه دي چې طالبانو ته د منلو وړ نه دي او لاره تر اوسه پکې ځنډ واقع شوی او دغه شرایط نه منل کیږي؟ وګورئ، دوی که یو شرط ولا پوره کړي، دوی لس شرطه نور راوباسي. د دوی شرطونه دا دي: د بشر حقوق. کم د بشر حقوق؟ راځي دغه د بشر حقوق په ایغور کې بشر حقوق لري، په میانمار په برما کې بشر حقوق لري، په سربیا او په نورو هیوادونو کې دلته په د بشر حقوق شته نشته. ده دغه بشر حقوق نشته، دا خو صرف یوازې د بشر حقوق د دوی هغه وخت دوی دغه حرب یا دغه وسیله استعمالوي کله چې دوی په ګټه باندې، کله چې په ګټه باندې نه دغه خبره بیخي دوی نه کوي. که چیرته امارات دغه ټول شرایط پوره کړي، بېله شکه چې دا یو ښه کار وي چې دغه شرایط پوره کړي وي، او د دوی یو شرط دا دی چې دوی ارزښتونه بولي، هغه د ښځو حقوق دي، هغه د ښځو او د نجونو تعلیم دی او د کار زمینه ده. که چیرته امارات دا کار وکړي، او دا د ښځو حق دی، دا د مېرمنو حق دی، د ماشومانو حق دی چې درسونه وایي، او امارات هم په ده باندې پوهېږي او دې مسایلو ته هغه ژمن دي، خو امارات په ده باندې پوهېږي. که دا شرطونه، زه مطمئن یم چې د امارات مشران په ده باندې پوهېږي، کدا شرطونه پوره شي هغه لس شرطه نور راوباسي. اوس پلمه تر ډېره د نړیوالو هم او د دې تر څنګ په کور دننه هم اسلامي امارت یوازینۍ پلمه همدا ده چې لکه څنګه چې تاسو یادونه وکړه چې د بشر حقونه، کوم بشر حقونه؟ که د بشر حقونه د نړیوالو یو شرط په کور دننه د ولس غوښتنه هم ده، د دې تر څنګ د ښځو حقونه د ولس غوښتنه هم ده، بیا ولې دغه برخه کې ځنډ رامنځته کیږي؟ هغه څه چې ولس هم غواړي او د نړیوالو هم یوه پلمه ده اسلامي امارت لپاره. بالکل، دغه پلمه ده. نو هر څومره چې امارات زر تر زره وکولای شي دغه مکتبونه د نجونو په مخ باندې پرانیزي، هم به دغه بهانه د بهرنیانو ورکه شي. البته دغه مقتدر هیوادونه چې دنیا د دوی په لاس کې ده، او هم به کورنۍ دغه نارضایت کوم چې په هیواد کې موجود دی هغه به د منځه ولاړ شي. دغه وروسته بیا وکتلی شي چې دوی نورې څه پلمې راوباسي. خو هر څومره چې زر دغه مکتبونه پرانیستل شي، اما عمره د هیواد او دولت په ګټه باندې ده. بالکل، بل مسله روفي صاحب، د نظر اختلاف هم دی. طالبان وایي چې دوی دغه شرایط پوره کړي، ولې نړیوال بیا وایي چې دغه شرایط په سمه توګه نه دي عملي شوي؟ لکه د ټول ګډونو حکومت په تړاو نړیوال وایي چې په افغانستان کې ټول شموله حکومت نه دی، ولې طالبان وایي چې دوی کابینه ټول شموله ده، ټول اقشارو ته پکې ځای ورکړل شوی دی. دغه د نظر اختلاف باید څنګه رفع شي؟ نړیوالو ته باید په دې برخه کې څنګه قناعت ورکړل شي؟ که زموږ حکومت ټول شمول وي، بیا ولې نړیوالو ته قناعت نشو ورکولی؟ ګورئ، په افغانستان کې د هر افغان په ذهن کې د ټول شموله د حکومت تعبیر دا دی چې یوه برخه لکه د تیر په شان، یوه برخه وایي پښتون ته، یوه برخه هزاره ته، تاجک ته، ازبک ته ورکړل شي. ګوره، افغانستان غنیمت نه دی چې هر قوم ته د هغه په جوال کې برخه واچول شي. کله چې بهرنیان یا نړیوال د ټول شموله حکومت غوښتنه کوي یا یادونه کوي، نو زما امارات ته غوښتنه یا نقل دا دی چې ورته ووایي راځئ دغه ستاسې په هیوادونو کې همدغه ترکیه که چېرته دغه پوښتنه وکړي چې ټول شموله حکومت جوړ کړي، دغه ترکیه ته دی ووایي چې ستا په هیواد کې چې تقریبا 15 میلیونه کردان ژوند کوي، ته څومره کردان په دغه کابینه او په پارلمان کې لرې؟ که ایران دغه پښتنه وکړي، که امریکا دغه پښتنه وکړي، که اروپا دغه پښتنه وکړي، دغه پښتنه دغه جواب دغه جواب د امارات ورکړي، یا د ترنه پښتنه وکړي چې تاسو که چیرته ټول شموله حکومت خي او د ټولو اقوامو ونډه پکې، نو ولې تاسو نه لرئ؟ او که چیرته بدی، ولې سمنګ د پاره غواړئ؟ دا نو اسی خوشی بانی دی. افغانستان غنیمت نه دی چې هر چا د دې جوال دغه جوال دی راوړي او هغه ته د کې برخه واچول شي. دغه کومه پالیسی چې امارات نیولې ده، دا بهترینه پالیسی ده، او هر افغان باید د دې نه دفاع وکړي او د امارات تر څنګ ودرېږي په دې مسله کې، د ټول شموله حکومت په مسله کې. بله مسله په کوردنونه مشروعیت هم دی. په کوردنونه مشروعیت لري اسلامي امارات؟ ګورئ، یو خو حقوقي مسایل دي چې د حقوقي پلاوه څومره دغه مشروعیت لري. زموږ استاسې په هیواد کې دغه هر نظام چې په دغه اخرو 40 کلونو کې راغلی دی یا 50 کلونو کې، یو هم حقوقي مشروعیت یې نه درلوده. یعنې دوی د ملت په رایه نه راغلي، بلکې د کودتاګانو او د انقلابونو طریقه راغلي. همدغه شانې امارات هم راغی. د نورو په پرتله د امارات دا د پراتګ بهتر دی نسبت
د 13 کلن نظام یا دغه نه مخکي یا د انقلاب په وایلو کې یا د داوود خان راته کې نه داونه د بهتر دی ولې چې د دوی تر شا مطلق اکثریت د ملت ولاړ دی ولاړو که چېرته ملت د دوی تر شا نه ولاړ نو هرگز دوی نشي کولای چې دوی قدرت ته ورسیږي او علت یې دا دی لکه بعضی چې وایي چې غني ګواکې اردو یې وپلورله او طالبانو ته د راتګ زمینه برابره کړه نو بیا پوښتنه راولاړیږي ښه که چېرې غني اردو پلورلي او اردو ته امر کړی ملت یې خو امر نه دی کړی نو ملت خو بیا کولی شو که چېرته د ملت خوښه نه وي ملت کولی شو چې د طالبانو مقابل کې راپاڅېدلي وي دا د معنا لري چې ملت یې تر شا ولاړو او بهترین افشن به د لا بهتر مشروعیت لپاره یعنی د اساسي مشروعیت لپاره به دای وي چې یو جرګه رابلل شوي وای اوسه هم ناوخته نه دی که چېرته امارات په دولت وانیږي د ټولو اقشارو د ټولو قومونو او د سر ته سر د افغانستان نه علما سپینګیری قومي مشران راټول کی یو لوی جرګه راوبلي او د دوی نه پوښتنه وکړي او یعنی د لوی جرګې د تاریخه دوی ته لوی جرګه باید وکړي او دا یې باید په رسمیت وپیژني چې اوس تاسو د افغانستان زعیمیست او تاسو کولای شئ چې دغه د دولت چارې مخ وستئ په هغه صورت کې د بهترینه لار ده چې دغه کورنۍ مشروعیت دوی کولای شي صرف د لوی جرګې له طریقه ترلاسه کړي او اسانه لار ده. روفي صاحب د جرګې راغوښتل تر ډېره په کور دننه هم غوښتنه ده، د دې تر څنګ تیر شوي ولسمشر حامد کرزي هم تر ډېره غوښتنه وکړه چې باید اسلامي امارات یوه لویه جرګه راوغواړي تر څو چې د ولس غږ هم پکې واورېدل شي. علت څه دی؟ ولې لا تر اوسه دغه جرګه نه ده راغوښتل شوې؟ حال دا چې اسلامي امارات تر ډېره وایي چې دوی د رسمیت پېژندنې په تړاو په کاروبار بوخت دي او د دې تر څنګ له نړیوالو سره سلا مشورو کې دي، خو رسمیت پېژندنې مسله هم لا تر اوسه ځنډېدلې ده او نه ده معلومه شوې. بیا علت څه دی چې په کور دننه دغه جرګه هم ورځ تر بلې ځنډېږي او ولس غږ ته هم غوږ نه نیول کېږي؟ چېرته امارات په قصدي توګه لویه جرګه نه رابولي د مشروعیت لپاره دا د دوی لویه تېروتنه ده، اشتباه ده. هر څومره ژر چې کېدای شي امارات دې د رسمیت پېژندنې هڅې نه کوي بلکې په داخل کې دې د ولس رایه ترلاسه کړي. کله چې ورته ولس رایه ورکړي دا د معنا لري چې دوی د مشروع لارې قدرت ترلاسه کړی دی. په نړیوالو حقوقو کې دغه مسایل په واضح توګه څرګند شوي دي. بیا نړیوال او دنیا مجبوره ده، ملګري ملتونه مجبور دي، ټول مجبور دي چې دوی په رسمیت وپیژني. نو زه نه پوهېږم چې طالبان امارات په دې مسله کې ولې ځنډ کوي، خو زما ورته مشوره دا ده چې هر څومره ژر کېدای شي دوی دې مشروعیت د لویې جرګې د لارې موږ اصلا ترلاسه کړي. موږ اصلا مشروعیت په یو هېواد کې څه ته وایي؟ کله چې د ملت په رایه باندې یو زعیم ټاکل کیږي، لویه جرګه د قومونو د اقشارو استازي دي لکه د پارلمان وکیلان، هغوی چې راشي او دوی سره باید وکړي دا د معنا لري چې ټول ملت رایه ورکړه. دوی چې کله ملت رایه ترلاسه کړه دوی یو مشروع او قانوني دولت شو. ملګري ملتونه نړیواله ټولنې په رسمیت پېژني په اوتوماتیک ډول. بلکل روفي صاحب، اوس هم بېرته راګرځو دغه وروستي کوم پیغام چې د ملا هیبت الله اخوند له لورې نه د تلونکو افغانانو په تړاو څرګند شو. د دغه پیغام سره باید د دغو افغانانو مخ را وګرځول شي، دوی به آیا قانع کړلی شي چې ګواکې له افغانستان څخه ونوځي او خپله هغه انرژي په بهر کې ضایع نه کړي؟ زما خو نه یوازې دغو افغانانو ته پیغام دا دی، په ده پوهېږم چې اقتصادي ستونزې ډېرې زیاتې دي، مشکلات ډېر زیات دي. الحمدلله د امارات په راتګ سره زه فکر کوم لکه څنګه چې زما خپلوان دوستان او اشنایان وایي امنیت بالکل تامین دی په وطن کې. خو زما ورته پیغام دا دی چې وایي جنت وطن جنت نشان دی، تاسو په خدای باور وکړئ، زما په خبره باور مه کوئ چې د دې هیوادونو او د افغانستان یعنی خپل وطن او پردی وطن دا ډېر لوی فرق دی. تاسو به په هغه وخت کې بیا دا وګورئ کله چې راشئ، یعنی وطن وطن دی، په وطن کې پاتې شئ او د دغه وطن جنت وطن نه مو وځئ.
دغه ترنظم ما غوښتنه ده، بلکې یعنی روفي صاحب د پښیمانه بیاس د طالبانو لراتک سره تر ډیره د خلکو په زړونو کې یو ډول ویره و. د اسلامي امارت څخه د طالبانو څخه د ویره و د وخت په تیرېدو سره داسې څرګندونه کیږي چې واکه دغه ویره او سره کم شوې د څه فکر کوي د دغه تلونکو افغانانو په زړه کې لا دغه ویره د طالبانو څخه موجوده ده چې دوی غواړي افغانستان پرېږدي او بهرنیو هیوادونو ته لاړ شي او کنه نور مسایل دي، یعنی یوازې اقتصادي مسایل دي او کنه هغه ویره لا موجوده ده د زړونو کې چې غواړي افغانستان نه نو هغه تاسو په خپل افغانستان کې ستاسو په دوانه پوهیږي چې تاسو په مخ کې نه گاوان دي تاسو وشلې دي نه تاسو دوست پهلوان وشلې دي نو ډار لکه مشه او نو تاسو کوم داسې کار کړی دی دوی خو عمومي اف اعلان کړی دا عمومي اف اعلان کړی دا یو ستر قرباني او شمارات ورته یعنی دا د ملت جوړونې په لور باندې یو ګام یو قدم شې دی واخیسته واخیسته دا چې افغانان زیاتی افغانان چې راځي او ځکه لن ته د ترجمانې دنده هم تر سره کوم نو هغه چې راځي زیاتی یاغه کسان دي چې ډېرې پیسې په دغه تیر رژیم کې پیدا کړې دي او په یو شکل د اشکالو غواړي چې بهرنۍ هوادون ته وځي، یعنی دوی د بهتر ژوند تیرولو په خاطر باندې وځي. دا خبره ننم شوې ده، دا پرونم و، دا یو کال مخکې و، د همدغه دولت چارواکي به و، لوړ پوړي چارواکي به و، اروپا ته به راغلل، ته یې پناه واخیستله، هلته یې په کافي اندازه باندې پیسې په لکونو او په میلیونو پیسې به دغه کړې غلا کړلې، اروپایي هیوادونو ته به راویستل یا به ورسره وي. د بهتر ژوند لپاره دوی راځي، د لپاره نه راځي چې دوی ژوند هلته په خطر کې دی، او د هغه چا چې اقتصادي ستونزې زیاتې دي هغه حتی د یو ولایت نه کابل پورې شي راتللی. نو پس لحاظ ته فقط د هغه څوک راوځي چا چې پیسې درلودلې، چا چې امکانات درلودل په تېر نظام کې، او هغوی سره دا امکانات اوس هم موجود دي چې راشي. یو غریب غربه سړی نه شي کولی چې بهر ته ووځي، او نور ته دغه لاره معلومه ده. غریب هغه څوک دی معمولا چې بېسواده پاتې شوی دی، یو عادي مامور وي. دغه بهر ته چې ووځي معمولا هغه څوک دی چې په دولت کې یا په مرکز کې اوسېده یا د دولت مامور و باسواده و. د اسلامي امارت عمومي اف یعنی قرباني د دولت لپاره بالکل بالکل، یعنی دا هغه سوچي دا هغه سوچي د بشر په تاریخ کې یعنی په یعنی د ساره ډېر کم دي دل کیږي، ساره مطلق کم دي دل کیږي چې عمومي اف د اعلان شي. تاسو ماته دا یو هیواد را وخایس چې د جنگ نه ورسته دي هغه اف اعلان کړي، په خله به ممکن یو څه نرمواله به راوسته مګر په عمل کې دا نه شوي. مګر دلته مونږ نه یوازې دا په الفاظو کې بلکې په عمل کې هم ولسلای نه چې امارات چې یو ستر کار وکړ، ستر کار وکړ، عمومي اف اعلان کړل، قرضې عملته دي، عبد الله عملته دي، سره دي چې دغه هر یو دغه هر یو د ملي خاینینو په تور باندې باید په دار زړول شي. په کور دننه روفي صاحب د عمومي اف په تړاو هم په کور دننه ډیر اندېښنې دي چې ګواکه دغه اف هم په سمه توګه نه د عملي شوي او تر ډیره د پخواني نظام نظامیان وشل کیږي په مرموز ډول باندې داسې اندېښنې موجود دي. ساس په نظر په سمه توګه عملي شوي دغه اف ګورې په حقوق پوهنه کې یو اصطلاح موجوده ده، ثبوت. ثبوت هم دغه شکل څه به ووایم، تقریبا شلو اروپایي هیوادونو دا ادعا وکړله چې په افغانستان کې اف نه عملي کیږي بلکې انسانان تر اوسه پورې په مرموزه توګه وژل کیږي، خو هیچا ونه کولی شو. دغه موږ او تاسو ټول چې په دې مسله باندې بحث کوو وایو چې اف نه عملي کیږي، راځئ یو ثبوت خو وړاندې کوئ. تاسو خو یو کس راوښایاست چې احمد یا محمود د دولت پخوانی چارواکي دا په قتل رسول شوی د طالبان لخوا، د امارات د جنګیالوی لخوا. نو زه فکر نه کوم دا هسې تبلیغات دي، بالکل دا مسائل به وي، انسانان به وژل کیږي، مګر دا به په شخصي لحاظ نه په رسمي لحاظ باندې چې دوی ته د امر شوی د امارات د مشران لخوا چې دغه کسان په قتل ورسوي چې ګویا دوی موږ سره په تیر کې په جګړه بوختو. زه فکر نه کوم او نه دا امکان دی. نړۍ مننه روفي صاحب، کور ودان چې خبرونه کوم سره ملتیا وکړه. خوشاله اوسې، مننه ستاسو نام. کور ودان سیس چارشانون کې همایون روفي را سره په خبرونه کې میلمه و. د ملا هیبت الله اخوند وروستي پیغام په تړاو چې د تلونکو افغانانو په تړاو یې خپور کړی، پر همدې موضوع مو سره بحث وکړ. اوس هم زلنډه د ماخلو تر دمې وروسته بیرته راګرځو د خبرونو ته پام ته. خراغلا سنلیدونکو د خبرونو دوام ته.
روسیا اوس هم په افغانستان کې د ترهګرۍ له پرمختګ نه اندېښنه لري. د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین تیره شپه په نوي ډیلي کې د هند لومړي وزیر نریندرا مودي سره ناسته کې د افغانستان وضعیت په اړه هم لنډې خبرې وکړې. پوتین ویلي سیمه کې د ترهګرۍ د پراختیا، د مخدراتو کول قاچاق او په افغانستان کې له روسیې وضعیت نه اندېښنه لري. کارپوهان بیا په دې اند چې روسیا په سیمه کې د هند په څیر د یو ملګري په لټه کې ده چې په سویلي آسیا کې پرې د امریکا د لاس لنډولو هڅه وکړي. روسیه اوس هم په افغانستان کې ترهګرۍ له ګواښونو ډاره اندېښنه لري. د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین چې تېره ورځ یې په نوې ډیلي کې د هند له لومړي وزیر سره ناسته وه، افغانستان کې د روان وضعیت په اړه هم لنډې خبرې وکړې. پوتین ویل سیمه کې ترهګرۍ د پراختیا، د مخدره توکو له قاچاق او په افغانستان کې له وروستي وضعیت اندېښنه لري. موږ د هغو ټولو مسایلو په اړه چې د ترهګرۍ اړوند دي اندېښنه لرو. موږ باید د ترهګرۍ، د مخدره توکو قاچاق او منظمو جرمونو پر وړاندې مبارزه وکړو. موږ همدا ډول په افغانستان کې د وروستیو پرمختګونو په اړه هم اندېښنه لرو. دواړو لورو د اسلامي امارت د رسمیت پېژندنې په اړه هیڅ ونه ویل، خو له افغانانو سره یې د بیړنۍ مرستو په اړه خبرې وکړې. د هند لومړي وزیر نریندرا مودي ټینګار وکړ چې افغان ولس ته باید بشري مرستې ورسیږي. موږ په افغانستان کې د روان وضعیت په اړه هم اندېښمن یو او باید په ګډه له هغوی سره بشري مرستې او همکاري وکړو. تحلیل کوونکي وایي روسیا او هند د آسیا له پیاوړو هېوادونو دي او خبرې د سیمې په کچه اغېزمنې تمامېدای شي، او روسیې دا څرګندونې ځکه کوي چې په سویلي آسیا کې د امریکا سیالي وکړی شي. اوس روسیا د نوو دوستانو یا پارتنرانو په لټون کې ده چې د هغې د جملې نه یو هندوستان دی چې هم یو ستر مقتدره هېواد دی. یا څو ورځې مخکې د هندوستان سره فوزي تړونونه، یعنی د فوزي تجهیزاتو د رانیولو تړونونه امضا کړل چې امریکا یې ډېره وقهره په قهر کړله او اختار یې ورکړ چې موږ به تحریمونه په هندوستان باندې وضع کړو. د هند او روسیې د ګډې پوځي او اقتصادي همغږۍ او همکارۍ غونډه یا دوه مثبت دوه ناسته هر کال جوړیږي چې دواړو هېوادونو ترمنځ د اقتصادي اړیکو پراختیا او د سیمې د روان وضعیت په اړه پکې بېلابېلې هوکړې ترسره کیږي. د بحران نړیوال ګروپ ویلي افغانستان سره بیړنۍ مرستې بسنه نه کوي، او هغو هېوادونو چې طالبانو سره یې جګړه کوله اوس میلیونونه افغانان وژغوري. د بحران نړیوال ګروپ له امریکا غوښتنه کړې چې د افغانستان د کنګل شوې پانګې یوه برخه د ازمایښت لپاره آزاده کړي. بلخوا یونیسف بیا د بشري ناورین مخنیوي لپاره د $2 میلیارد مرستې غوښتنه کړې او هیله یې ښودلې چې دغه مرسته به د میلیونونو ماشومانو ژوند وژغوري. خو امریکا بیا د روان وضعیت مسؤول طالبان بللي چې وخت د رسیدو لپاره یې پوځي لار غوره کړه. د بحران نړیوال ګروپ افغانستان کې په بشري ناورین اندېښنه څرګنده کړي او له امریکا نه غوښتنه کړې چې د کنګل شوي بانکي زیرمې یو اندازه برخه دي د ازمایښت په توګه طالبانو ته ورکړي. د دې ګروپ په راپور کې لیکل شوي اقتصادي بندیزونه به هغه افغانان ډیر زیانمن کړي چې له وړاندې له سختو ستونزو سره مخ دي. له افغانستان سره بیړنۍ مرستې بسنه نه کوي، بلکې هغه هېوادونه چې له طالبانو سره جګړه کړې باید اوس پریکړه وکړي چې د افغان دولت له ړنګېدو او ټولیزې لوږې د مخنیوي لپاره په افغانستان کې د طالبانو له حکومت سره د روغتیا، پوهنې او لومړنیو خدمتونو برخه کې مرستې وکړي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت بیا د روان بحران لاملونه جګړه، وچکالي، له پوځي لارې واک ته د طالبانو رسیدل او د یو منظم مالي سیستم نشتون یاد کړی دی. In the lead up to the Taliban takeover we were da Taliban la wakmani do ran de mustamu dui ta har tsar o khana kdi o ka dui pa nizami la ra tingar o kri zmug da mrasto ka cha ba che ran de wa pe chalya wa ghiz mana kri da dariz ya waz zmug la lore na balke da zmug da sharikan o mutahidan la khwa ham Taliban sara sharik shwayo. په ملګرو ملتونو سازمان کې د ماشومانو ملاتړ یا یونیسف بیا په خپل تاریخ کې د یو هیواد لپاره د بل هر وخت په پرتله د زیاتې مرستې غوښتنه کړې ده. یونیسف په یو اعلامیه کې ویلي له 24 میلیون افغانانو سره چې نږدې نیمایي ماشومان دي، د بشري مرستو لپاره د $2 میلیارد بسپنې غوښتنه کړې ده. په افغانستان کې اوسنی بشري وضعیت په ځانګړي ډول د ماشومانو لپاره سخت اندېښمنوونکی دی. ژمی وار له مخه را رسېدلې دی او له اضافي مالي مرستو پرته به یونیسف او مرستندویه ادارې ونه توانېږي هغو ماشومانو کورنیو ته د مرستې لپاره ورسیږي چې موږ ته تر بل هر وخت زیات اړ دي. د یونیسف مسؤلین اټکل کوي چې پوره خوړو،
پاک او بو د نظافت کافی وسایل ته د نه لاسرسي لکبل به 2022 کال کې له هر دوه افغان ماشومان او یوې په شدید خورځواکې یخته شي. دغه بنسټ هلمندي خودلې چې 2 میلیارد ډالر مرسته به په افغانستان کې د ماشومان او کورنۍ لپاره د روغتیا، خوراک، نظافت او زده کړو برخو کې د خدماتو لړۍ لسملاسي ویجاړېدو وژغوري. بخانه نړیوال سازمان په افغانستان کې د خوځو چارو وزارت او د امن خونو د بیا جوړولو غوښتنه کړې ده. بیا سازمان د طالبانو غوښتنه کړې چې له تاوتریخوالي سره د مخ خوځو لپاره امن جوړ کړي. یو شمېر ښځې د دې غوښتنې ملاتړ کوي او له اسلامي امارت نه یې د امریکا ولو غوښتنه کړې ده. خو اسلامي امارت بیا د بخانه نړیوال سازمان په غبرګون کې ویلي چې په اسلامي ټولنه کې امن خونو جوړولو ته اړتیا نشته. یوش مین افغانی خزی هم د هغو خزو لپاره د امن ځایونو جوړول مهم بولی چې له بیلابیلو لارو له تاوتریخوالي سره مخامخ دي. دغه شمېر خزی د امن خونو تړل کېدل له تاوتریخوالي سره مخامخ خزو لپاره خطرناکه بولی. د دوی په نظر کې اسلامي امارت بیا امن خونو او خزو چارو وزارت ته جوړولو اجازه ورکړي، د نړیوالو لوري د اسلامي امارت په رسمیت پیژندنه کې به هم مرسته وشي. ایجاد خانه های هم در نظام جمهوریت یکی از دستاوردهای بسیار زنان افغانستان بود که متاسفانه با آمدن طالبا این دستاوردها را زنان ها از دست دادن. ولی ما از اعلان جامعه جهانی که دوباره این خانه ها احیا شوه و یک بودجه هم برای تعیین کرده حمایت میکنم که دولت طالبا واکنش نشان ندن به خاطر احادی حقوق زن که یکی از چالش های به رسمیت شناختن دولت امارات است در سطح جهان، باید ایره لبیک بگویند. یوش مین افغان خزی او د بکری نړیوال سازمانی مخالفت کوي، خو اسلامی امارت د امن خون بیا جوړول ناممکن بولی. اسلامی امارت د خزو لپاره تر ټولو امن ځای خپل کور بولی چې پر وینا هیڅ چاته اجازه ورنه کړي چې له خزو سره تاوتریخوالی وکړي. په هیواد کې امنیت بشپړ تامین سوی ده، د ټولو اتباعو حقوق خوندي دي. هیڅوک د دې جرات نور نسي کولای سي پر کومه خور، پر کومه ښځه باندې له هر پلوه که هغه رواني وي او که فزیکي وي تجاوز ورباندې وکړي او زور زیاتی ورسره وکړي. د اسلامي امارت له راتګ سره هرې خور او هرې ښځې ته خپل کور معمون او محفوظ ده، او د دې اړتیا نه لیدل کېږي چې د هغوی دپاره دې له خپل کور بهر بل ځای د امن ځای جوړ سي. دوی به په خپلو کورونو کې تر هر ځای محفوظ وي. د بخښنې نړیوال سازمان د جمهوریت رانسکورېدو اسلامي امارت په راتګ سره له تاوتریخوالي سره مخامخ افغان ښځو لپاره د امن خونو پر تړل کېدو اندېښنه ښودلې. دغه سازمان له اسلامي امارت غوښتنه کړې چې یو ځل بیا د امن خونو او ښځو چارو وزارت جوړ او فعالیت دې پیل کړي. د طالبانو له راتګ سره هغه امن خونې ویجاړ شوې چې له تاوتریخوالي سره مخامخ وي، او هغه کسان ترې هم تری تم شول چې د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالي پر ضد مبارزه کوله. طالبان باید بیرته امن خونې پرانیزي او یا د ښځو چارو وزارت جوړ کړي چې د ښځو حقونو فعالان پکې په خپل واک ډول فعالیت وکړي. د تیر حکومت پر مهال د هیواد په بیلابیلو برخو کې د امن خونو په نوم مرکزونه جوړ شوي وو چې له تاوتریخوالي سره مخامخ ښځې به پکې ساتل کېدې. څو ځلې نیوکې دا وې چې ګنې په دغو مرکزونو کې اخلاقي فساد موجود دی. هماغه مهال هم ځینو ښځو د دغو مرکزونو موجودیت جدي اړتیا بلله او دفاع ترې کوله. جرمنی او اندونیزیا په کابل کې د خپلو سفارتونو د بیا پرانیستو پریکړه کړې وه، خو تر اوسه یې عملي اقدام نه دی کړی. اسلامي امارت وایي د نړیوالو غوښتنې او شرایط یې پر ځای کړي او د سفارتونو د بیا پرانیستلو هرکلی کوي. د تحلیل کوونکو په باور ځینې هیوادونه د افغانستان په تړاو د امریکا وروستۍ پریکړې ته په تمه دي. جرمنی او اندونیزیا هیوادونو په کابل کې د خپلو سفارتونو د بیرته پرانیستلو پریکړه کړې وه چې اسلامي امارت یې هرکلی هم وکړ، خو د څو ورځو په تېرېدو تر اوسه یادو هیوادونو کوم عملي اقدام نه دی کړی. اسلامي امارت وایي د نړیوالو شرایطو غوښتنې پوره کړي او ډاډ یې ورکړی که کوم هیواد په کابل کې خپل سفارت پرانیزي ټولې اسانتیاوې به ورته برابرې کړي. اسلامي امارت خو له خپل جانب څخه ټولو هغو هیوادونو ته چې دلته سفارتونه او نمایندګي غواړي پرانیزي ډاډ او اطمینان ورکوي چې د دوی د امنیت په برخه کې به اسلامي امارت نهایت هڅه کوي او د دوی امنیت به تامین وي. تر اوسه هم چې کوم سفارتونه دلته موجود دي او خلاص دي، د هغوی امنیت تامین ده، د هغوی ته کومه ستونزه نشته. اسلامي امارت چې کله کابل ته مجاهدین ننوتل، تر ټولو لومړنی اقدام یې دا و چې د سفارتونو امنیت باید تامین شي، او هغه په ډېر جدي ډول باندې د ځانګړو قطعاتو لخوا څخه تامین کیږي. یو باور دا دی چې ډېری هیوادونه غواړي کابل کې خپل سفارتونه بیرته خلاص کړي، خو د افغانستان په تړاو د امریکا او نړیوالې ټولنې وروستۍ پریکړې ته انتظار باسي.
ډیر زیات نړۍ هیوادونه امریکا ته پسته په لار دي کله چې امریکا وغواړي چې افغانستان په رسمیت وپېژني د دوی هم خامخا اقدام کوي. همدې لپاره جرمني او اندونیزیا هم اعلان کړی خو منتظر دی تر دې چې نور نړۍ څه کوي، یا د نړیواله کنفرانسونه غونډې بالاخره څه پایله ته رسیږي. نو بنان خامخا چیرې دوی سفارتونه بیا هم فعاله کېږي یو اړخیز که هم بیا هم افغانستان لپاره ګټه لري، یعنی غیر مستقیم افغانستان په رسمیت پېژني او بیا ملاحظه لري چې افغانستان په رسمیت وپېژني. تحلیل کوونکی وای جرمنی خپل سفارت د نړیوال ټولنې په چوکاټ کې خلاصوي او اندونیزیا بیا اسلامي امارت ته د خپل غوښتنو او وړاندیزونو په بدل کې خپل سفارت پرانیزي. آلمان سفارت خود در داخل چوکاټ دفتر اروپا باز میکنه برای بازبینی کمک هایی که میکنه. اندونیزیا که وزیر خارجهش یک خانم است وقتی باز میکنه سفارت خونه که احساس کنه که امارت اسلامی توصیه هایش گوش میکنه. چرا سفارت باز کنه که کسی گپش گوش نکنه؟ پاکستان، ایران، ترکیه، چین او روسیه هغه هیوادونه دي چې کابل کې سفارتونه فعال دي او سعودي عربستان به یوازې په خپل سفارت کې د قنصلي خدمتونو یوه څانګه پرانستې ده. ډېر ژر به د کابل نړیوال هوایي ډګر نړیوالو الوتنو ته چمتو شي. د ترانسپورت او ملکي هوایي چلند وزارت له یو بهرني شرکت سره د کابل هوایي ډګر د فعال ساتلو او کنټرول تړون لاسلیک کوي. یاد وزارت وایي دا مهال له هوایي ډګر نه 12 ساعت الوتنې ترسره کیږي او غواړي د 36 ساعتونو لپاره یې فعال وساتي. د ترانسپورت او ملکي هوایي چلند وزارت وایي ډېر ژر به د کابل نړیوال هوایي ډګر د سنبالولو چارو تړون له یو بهرني شرکت سره لاسلیک شي. یاد وزارت ویان وای قطر هیواد یوازې د هوایی ډګر د ټاورونو کنټرول برخه کې همکاري کوي. د کابل نړیوال هوایی ډګر ځمکني خدمات د ترانسپورت او هوایی چلند وزارت په مدیریت پر مخ ځي. د ټاور کنټرول په برخه کې د قطر هیواد مرسته را سره کوي. احمدی وای دا مهال د کابل هوایی ډګر یوازې 12 ساعته پروازونو جوګه دی او ډاډ یو شوت چې د نوي تړون لاسلیک سره به د افغانستان هوایی حریم د نړیوالو الوتنو پر مخ هم پرانستل شي. موږ د کابل نړیوال هوایی ډګر د تړون لاسلیک وروسته مرحله ته نږدې یو. ان شاء الله د دې تړون په لاسلیک کې دوه زموږ خدمات څلورویشت ساعته شي او هوایی حریم به مو د نړیوالو الوتنو پر مخ پرانستل شي. پوښتنه دا ده چې اسلامي امارت دې د کابل هوایی ډګر فعالولو لپاره جدي اقدامات وکړي او د افغانستان هوایی حریم دې په خپل کنټرول کې راولي. اووه سوه نه تر اتو سوه پورې نورو هیوادو تیاری تیرې دي. د هغه محصول افغانستان ته راته هغه واید هر څه په ټپه ولاړ دي. هلته موږ اقتصادي ناورین سره مخ یو. دا د موږ د اقتصاد لپاره، د تجارانو لپاره، عموما د افغانستان د ملت لپاره اړینه ده او ضروري ده. که چیرې دا فعال نشي موږ به لکه دا څومره سي مشکلاتو سره مخ یو، ورځ تر بلې به نور هم راته زیاتیږي. شاوخوا درې میاشتې پوره کیږي چې د کابل له نړیوال هوایي ډګر نه د کورنیو الوتنو سربیره یو شمیر ګاونډیو هیوادونو ته الوتنې شوي، خو دغه میدان تر اوسه په بشپړ ډول نړیوال الوتنو ته نه دی چمتو شوی. تازه د قطر او ترکیې چارواکو ویلي چې د کابل هوایي ډګر فعال ساتلو کې له کابل سره همکاري او مرستې کوي. د نظامی امر بالمعروف مسولینو پرون د کابل ښار شپږمې امنیتي حوزې مسولینو ته سپارښتنې وکړې. مسولینو ویلي د امارت یو سرتېرو هم د نورو ادارو په چارو کې د مداخلې حق نه لري. مولوي راز محمد سرتېرو ته سپارښتنې وکړې او د سرغړونې په صورت کې د سختې جزا خبرداری هم ورکړ. د نظامی امر بالمعروف او نهی عن المنکر مسولینو د کابل شپږمې حوزې ځواکونو څخه لیدنه وکړه. نظامی امر بالمعروف ویل د اسلامي امارت هیڅ نظامی کس حق نه لري چې د نورو چارو کې مداخله وکړي او په نظام کې ګډوډي رامنځته کړي. دوی سپارښتنه وکړه چې هر نظامی کس باید خپل مسؤلیت وپیژني، هغه په سمه توګه ترسره کړي او له هیڅ قانون باید سرغړونه ونه کړي، کنه زندان به ځای شي. چې څومره راته محترم یې، چې څومره لحاظ کم، خو لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق. د الله د حکم په مقابل کې، د نظام د موادو د فرامینو په مقابل کې بیا یو ذره لحاظ نه کوم. که چیرته د یو حکم په نقص سره ته د بند مستحق شي، بیا به زندان ته ځي.
نظامی امر بالمعروف او نهی عن المنکر وی هغه استثنایی حالات دي چې کومه اداره له نظامی کس همکاري وغوړي بیا د ورسره بشپړ همکاري وکړي. دوی د امارت ځواکونو ته سپارښتنه وکړه چې د خپل مسؤلیتونو سرته رسولو لپاره وخت په نظر کې نه نیسي. نظامیان ملګری باید په دې باندې پوه شي چې د امر بالمعروف یا د نورو ارګانونو په کار کې مداخله ونه کړي. د دغه کار دپاره باقاعده مسؤلین مقرر شوي دي. د ښار د امر بالمعروف دپاره، د ولایاتو د امر بالمعروف دپاره مستقل تشکیلات جوړ شوي دي. هغوی به انشاءالله د حکمت د لارې دغه خپل کار په مخ بیایي. په ورته مهال د امارت نظامی منصوبینو ژمنه وکړه چې خپل مسؤلیت به په سمه توګه سرته رسوي، د نورو ادارو په چارو کې به مداخله نه کوي او د خپلو مشرانو اطاعت به کوي. ان شاء الله تعالی کوم خبر چې دوی کوي مونږ به دي دوی لامر هم نه ان شاء الله تعالی یو د ظریف اندازه هم مونږ به دي دوی مخالفت نه کوي ځکه چې امارات مخته روان ده په واسطه د اطاعت روان ده. اطاعت نه وي هیڅ کله امارات مخته تلای نه شي. نظامی امر بالمعروف او نهی عن المنکر وایي د ټولو نظامیانو لپاره تګلاره د کوچني کتاب په څیر چاپ کړي چې باید د هر سرتیری په جیب کې وي او په ټولو قوانینو یې ځان پوه کړي. د افغانیو پر وړاندې د ډالرو ارزښت لوړېدو سره په بازارونو کې د توکو بیې په لوړېدو دي. دې وضعیت اندېښنې زیاتې کړې او تر ټولو زیات زیان عام خلک ګوري. د افغانۍ ارزښت ټیټېدو سره د افغانستان بانک له نیوکو سره مخ دی چې د افغانیو ثبات ساتلو لپاره یې اقدام نه دی کړی. د ننګرهار کرنې ریاست د 1750 ډول له نندارې ته وړاندې کړل. ننګرهار د کرنې او مالدارۍ ریاست له لوري په ورځیني نندارتون جوړ شو چې د 1750 ډوله یې په کې نندارې ته ایښې وه. مسؤلینو ویلي هڅه کوي خپلو محصولاتو ته ښه بازار موندنه وکړي. د ننګرهار د بڼوالۍ ملي مرکز چې په 2001 کې په 50 جریو ځمکه کې جوړ شوی، شاوخوا 2000 د سترو سو بیلابیلې ونې پکې کېنول شوی. د ننګرهار د بڼوالۍ ملي مرکز وکلک سنونه لري چې انځر، خورما، سترو، زیتون، لوکاټ او املوک پکې شامل دي. هر یو کلک سن کې ګڼ نور ډولونه هم تر څېړنو لاندې دي. د نندارتون ګټه دا ده چې زموږ په تحقیقاتي مرکز کې د سترو سو کومې نوې معرفي شوي دي یا د هغې سپارښتنه ورته شوې ده. د هغې معرفي کول د ختیځون بڼوالو ته چې کوم دی دا یو قسم ته زیری دی. د معلوماتو له مخې په ټول افغانستان کې شپږ کلکسونونه شتون لري چې یوې د ننګرهار دی. په دغه کلکسون کې هر کال حاصلات مخ په ښه کېدو دي. ستروس خاندان دی چې شپږ شپېته قسمه پکې لرو. انار لرو، نهاویا قسمه، املوک لرو څلیرش قسمه، او زیتون لرو لس قسمه، خورما لرو څوارلس قسمه، او انجر لرو شپاړس قسمه، او لوکاټ لرو دولس قسمه. چې د هغې د جملې نه چې تاسو د غنن نندارتون ګورئ د ستروسو نندارتون په دې باندې کار کېږي زموږ په طاقتي مرکز کې چې د خوان، رنګ، ذائقې او تر څنګ د مارکیټ دپاره د هغه تولید برابرول چې د مشتریانو یا د اخیستونکو د تقاضاو مطابق اوسي. نو دغه نوې دلته موږ پرې کار کوو تر څو وکولای شو چې پر حاصله نوې دلته په ننګرهار کې مونږ د قانون ته سپارښتنه وکړو تر څو زیات حاصل ته واخلې. دوی ننګرهار چې د هیواد په کچه د ستروسو لپاره مناسبه هوا او خاوره لري او په دې وروستیو کې د میوادار ونو شمیر ډیر شوی. له خلکو سره د وچکالۍ اندېښنې دی وایي که په وخت ونو ته اوبه ونه رسیږي دغه تنکي باغونه به بیرته د وخت په تیریدو سره له منځه لاړ شي. یو وخت ننګرهار د ستروسو د تولید یو له هغو سیمو څخه و چې د سیمې د هیوادونو پام ځان ته راړولی و. سهار ګل احساس، شمشاد نیوز، ننګرهار. ام دې سره مخابري ټولګه هم پای ته رسیدا. تر بیا په لوي وختونکو خدای سپارم الله واشه.